بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر زموږ سره د کلاس 10th یونټ نمبر 18 نیوکلیر فزیکس هغه لیکچر نمبر فرست ریکارډ کوو. نو په اول موږ پیژنو چې نیوکلیر فزیکس د څه ته ویل کیږي. نو د سټډي اف پراپرټیز اینڈ بیهیویر اف نیوکلیای اینڈ پارټیکلز. په دې کې موږ د نیوکلیس بیهیویر او پراپرټی سټډي کوو. دا که شانته چې کوم پارټیکل دی لکه الکترون، پروټون، نیوټرون، دا زموږ څه پارټیکل دي که نه، دا به سټډي کوو. د دې پراپرټیز د دې بیهیویر به سټډي کوو. د نور چې کله الکتریک فیلډ شو، میګنیټیک فیلډ ته موږ اپلای کوو، د هغې سره د بیهیویر څه وي او د دې خصوصیات څه دي. په الکترون کم چارج دی، په پروټون کم چارج دی، په نیوټرون چارج نشته که شته. دا پراپرټیز، دا بیهیویر موږ به د نیوکلیس او چې کوم پارټیکل دي د دې د سټډي کوو. دې سټډي به موږ په څه کې کوو؟ په نیوکلیر فزیکس کې کوو. اولنی په دې کې ورکړی دی اټم. نو اټم دا زموږ سره ګریک ورډ اټمس نه وتلی دی او مطلب یې څه دی؟ انډیویزیبل، انکټ. مطلب چې دا میټر به مزید نور ډیوایډ کیږي نه، انډیویزیبل به وي، یا به انکټ مطلب نور به دا په سمالست پارټیکل کې نه کټ اپ کیږي، ډیوایډ کیږي به نه. نو موږ دا شو ویلی چې د سمالست پارټیکل اف میټر، دا سره د میټر د ټولو نه سمالست پارټیکل دی. سمالست که تاسو خیال وکړئ په انګلیش دې ته موږ سوپرلیټیو ډیګري وو، که مطلب د دې نه نور سمالست پارټیکل نشي کېدی. اټ از کمپوزډ اف ټو پارټس، ایکسټرنل اینڈ انټرنل. او دا په دوه پارټس مشتمل دی، یو ته انټرنل ویلی کېږي، بل ته ایکسټرنل ویلی کېږي. که تاسو اټم ته خیال وکړئ، د دې زموږ سره دوه بنیادي پارټس دي چې کوم انټرنل پارټ دی هغې ته نیوکلیس ویلی کېږي، او کوم چې ایکسټرنل پارټ دی هغې ته څه ویلی کېږي؟ الکترون. الکترون زموږ سره د نیوکلیس نه غیر چاپېره څه کېږي؟ ریوالډ کېږي. او نیوکلیس چې کومه دی دا د اټم سره سنټر دی، سنټرل پارټ دی. او دا نیوکلیس بیا مشتمل په څه دی؟ دا په نیوټرانز او په پروټان باندې مشتمل دی چې دې ته کلیکټیولی څه ویلی کېږي؟ نیوکلیان. که تاسو خیال وکړئ دې بوک کې دوی وایي که دا زما سره زه یو اټم والم، وایي د دې ډایمیټر څومره دی؟ دا 10⁻−15 میټر دی. او که د نیوکلیس زه ډایمیټر والم نو دا 10⁻10 میټر دی. مطلب دا نیوکلیس دی 10,000 ټایمز سره وړوکی دی د اټم نه. دا وایي دا داسې دی که تاسو دا پینګ پانګ بال والی چې کومه ټینس بال صحیح، ټیبل ټینس والا بال صحیح، کوم چې موږ که تاسو خیال کړی انډور گیم وي چې غټ ټیبل لګېدلی او هغې سړي سره چې کومه د ریکټ ورسره وي او وړوکی داسې ټیبل ټینس بال ورته وایي، هغه ورسره وي او هغه څه کوي؟ وایي په دغه ټیبل باندې یو ته وایي، بل ته وایي. وایي دا داسې دی که ته 2 کیلومیټر یو غاټ سرکل، 2 کیلومیټر غاټ سرکل والی او د دغه سرکل پر سنټر کې دا پینګ پانګ بال نه دی، دا پکې کېدی، نو دا نیوکلیس به موږ ته څه شو کوي؟ دا پینګ پال بال نه دی، دا چې څومره سپیس دی ګیر کړی دی دومره به دا موږ ته ښکار نه. که ته 2 کیلومیټر واخلې په هغه کې دومره وړوکی بال پینګ پانګ بال واخلې، نو دا پینګ بال تقریبا دا 3.7 یا 3.4 میلی میټر پورې دا د دې سره دا ډایمیټر دی. او دا ته واخلې په 2 کیلومیټر سرکل کې، دا څه غواړي 2 کیلومیټر سرکل واخلې، نو په هغه کې به دا څومره وړوکی راځي؟ نو دا څومره دی؟ دا 10,000 ټایم د دې نه سره دا د دې اټم نه دا نیوکلیس سره وړوکی دی. اوس نیوکلیس سره نو د سنټرل پارټ اف ان اټم، دا به د اټم صحیح یو سنټرل پارټي. که تاسو خیال کړی رذرفورډ ایکسپریمنټ بیا تاسو په سیکنډ ایئر فزیکس کې ووایي، هغې چې کومه هیلیم نیوکلیای بمبار کړې وه نو په هغه کې دا راکړی و چې د دې اټم پر سنټر کې یو هیوي پازیټیولی چارج پارټیکل دی چې هغې ته موږ څه وو؟ نیوکلیس وو. او نور زیاتره د دې اټم چې کوم سراونډینګ ایریا ده دا وایي سره دا امټي ده. که تاسو خیال وکړئ دا سنټرل پارټ او دا زموږ سره د اټم څه شی دا هغه ایریاز دي چې په دې کې دا الکترون څه کوي؟ دا سرکولیټ کېږي، ریوال کېږي. دې ته موږ اربټ وو، شیل هم ورته وو، یا ورته انرجي لیولز هم ویلی کېږي. بل electron are revolving around the nucleus in a circular path called shell. او دا الکترون د نیوکلیس نه غیر چاپیره په یو سرکولر پات کې ریوالو کېږي چې دغه پات ته څه ویلی کېږي؟ دې ته شیل هم ویلی کېږي، انرجي لیول هم ورته ویلی کېږي، او بله اربټ په نوم باندې هم دا سره مشهور دی. بل atom is electrically neutral because it
it consists of same number of proton and electron. دا اټم زموږ سره الکتریکلی سره دا نیوټرل دی. ولې چې په یو اټم کې څومره پروټانو تعداد دی دومره په یو اټم کې د الکترانو تعداد صحیح دا دواړه به سیم وي. په یو اټم کې 7 الکتران دي نو 7 به صحیح پروټان دي او چارج په دې باندې سیم دی صحیح شول. نو چارج چې سیم شول نو د یو بل هغه افیکټ بس کی هغه به ختم کی. نو دې وجه نه موږ دې څه چې دا الکتریکلی سره نیوټرل دی. بل all nuclei are composed of two types of particle protons and neutron collectively called nucleon. او ټوټل څومره نیوکلیای دي زموږ سره دا په دوه پارټیکل مشتمل دي چې هغه ته یو ته پروټان ویل کی یو بل ته نیوټران ویل کی. او دې پروټانو او نیوټران ته مجموعي تور موږ څه ویلو دي ته نیوکلیان موږ ویلو شو. لکه دې کې به تاسو به خیر ووایي لکه دا ډالټن تیوري ده چې دا اټم زموږ سره سمالست پارټیکل اف میټر دی. نور به که تاسو خیال وکړئ د اټم کې دننه به زموږ سره څه دي الکتران دي پروټان دي صحیح شول نیوټران شو. او دوی وایم چې په دې نیوکلیس کې زموږ سره د 200 پلس نور پارټیکل موجود دي. نو نورم زموږ سره شته. بل په خپل تاسو خیال وکړئ زموږ سره کوارکس دي 6 ټایپس کوارکس یا هم به په سیکنډ ایئر فزکس کې راشي. نو هغه زموږ سره سمالست پارټیکل دی او دا ډالټن تیوري دې سره ډسکس کړی دا. بل اټامیک نمبر. اټامیک نمبر څه ته ویل کېږي نو د نمبر اف پروټان پریزنٹ ان د نیوکلیس اف ان اټم. اټامیک نمبر موږ څه وو چې په یو نیوکلیس د یو اټم په نیوکلیس کې چې څومره د پروټانو تعداد دی دغه تعداد ته به څه ویل کېږي اټامیک نمبر ویل کېږي. او که تاسو خیال وکړئ اټامیک نمبر او که موږ لکه په دې کې نمبر اف پروټان موږ وو که تاسو خیال وکړئ نمبر اف پروټان او نمبر اف نیوټران سیم دي دې ته چارج نمبر هم ویلی شي که نه. نو چې که فرض که زه ووایم چې نمبر اف الکتران present in the atom is called atomic number یا charge number او یا داسې هم شم ویلی چې the number of proton present in the nucleus of an atom is called atomic number او دې ته charge number هم ویلی کېږي او دا ډینوټ کوو موږ په څه باندې په زیډ باندې. خبل ماس نمبر. ماس نمبر بس ته ویل کېږي the number of protons and neutrons present in the nucleus of an atom. یو اټم پر نیوکلیس کې د پروټانو او د نیوټرانو د کم تعداد دی دې تعداد ته څه ویل کېږي دې ته ماس نمبر ویل کېږي. یا موږ دې تعریف داسې شو کولی چې د نمبر اف نیوکلیانز ځکه چې پروټانز او نیوټران ته موږ څه وو دې ته موږ نیوکلیانز وو که نه نو موږ وایو چې د نمبر اف نیوکلیانز present in the nucleus of an atom is called mass number. داسې هم شي کولی. دا موږ په څه ډینوټ کوو په ا باندې. نو ا کوم ماس نمبر دی دا برابر شي زد پلس ان. ا موږ ته څه ظاهروي ماس نمبر زد څه ظاهروي دا اټامیک نمبر او ان څه ظاهروي نمبر اف نیوټران. نو که تاسو نمبر اف پروټان او نمبر اف نیوټران دا دې سم واخلئ دا به څه برابري دا به د نمبر اف دا به د څه برابري د اټامیک د ماس نمبر به برابري. یا موږ داسې هم شو کولی چې د سم اف جمع ده که نه سم جمع ته څه وایي سم نو د سم اف زر موږ څه وو دا موږ څه اټامیک نمبر دی. د سم اف اټامیک نمبر اینډ نیوټران از کالډ ماس نمبر. داسې موږ شو کولی. نو که فرض که په یو اټم کې تاسو سره اټامیک نمبر معلومي صحیح شوله ماس نمبر معلومي نو تاسو په نمبر اف نیوټران معلومولی شي یا د نیوټرانو او د پروټانو تعداد برابري نو څه اټامیک نمبر ته ماس نمبر ته څه شي دا معلومولی شي. په دې درې واړو کې چې کوم هم تاسو ته دوه ګیوني بل ته شي معلومولی. بل دی نیوکلاید. نیوکلاید څه ته ویل کېږي د نیوکلای اف ان اټم which have same number of neutrons and proton. د یو اټم نیوکلیای دی ډېر نیوکلیای تاسو واخیستئ چې په هغه کې د پروټانزو صحیح شوله او د نیوټرانز دا تعداد صحیح سیم وي دې ته به نیوکلایډ ویل کېږي. لکه تاسو ځینې اټمونه واخلئ ایلیمنټ د هغې کې زموږ سره نیوټرانو تعداد بدلې صحیح شوله هغه ته موږ آیسوټوپ وو نو هغه بدلې شي کم سیم وو صحیح شو هغه ته به څه ویل کېږي هغه ته به نیوکلایډ ویل کېږي. ټو ریپرزینټ نیوکلیای د سمبل یوزد ایز ایکس او ا اینڈ پر دا دې ته سوپرسکرپټ وایي دې ته سبسکرپټ وایي. په سوپرسکرپټ کې به ا ولګوئ په سبسکرپټ کې به زیډ ولګوئ. نو ا موږ ته دا ایکس موږ ته الیمنټ ظاهروي
صحیح شو. یو اټم ظاهري الیمنٹ ظاهري A زموږ سره څه ظاهري اټامیک نمبر او سوري A موږ ته ماس نمبر ظاهري او Z موږ ته اټامیک نمبر ظاهري. نو X شو د کیمیکل سمبل اف ان الیمنٹ لکه فرض کا زه نایټروجن یو الیمنٹ واخلم صحیح شو. د ماس نمبر سره 15 او اټامیک نمبر سره 7 او په دې بوک کې د سوي که فرض کا بعض وخت کې وي مونږه دا کم چې اټامیک نمبر دی دا څه کوو دا ته نیګلیکټ کوو دا ور سره نه لیکو دا مونږ سره پولیکو چې ان 15 یا نایټروجن 15 نو دا لکه خو سری دا خو یو سپیشل الیمنٹ دی مونږ ته پته ده چې د اټامیک نمبر دومره دی ماس نمبر یې دومره دی. لکه اوس فرض کا زه دینه د دغه تعداد راوباسم د نیوټرانو نو A زما سره سره 15 او Z زما سره سره 7 نو دا 15 دا 7 په دې خو راوړو نو A ماینس نو دا براشي 15 ماینس 7 صحیح شو. 15 نه 7 درې کې دینه 8 راځي مطلب په دې نایټروجن کې زموږ سره سری 8 نیوټران دي.